السلام علیکم زیم بخت الله جان حسرت او تاسو ګورئ په پښتو فاین ټی وی باندې د نن ورځې تر دې دمه خبرونه ټولو اول سر خبرونه تیرا ورځ کرونا وایرس په ملک کې 250 کسان نور وجل تر اوسه پورې په ملک کې د کرونا وایرس له کبله د شو مړو شمیره 15300 شوه د دنیا ساینسدانانو د کرونا وایرس د نوي قسم د کرونا وایرس د ویکسینو د ناکامه کولو خدشه ظاهره کړې ده کرونا وایرس د امریکای یو مشهور انکر اوجه په برتانی په یو قرنټینا سنټر کې یو جوړی واده وکړه پاکستان د قومي کرکټ ټیم په خوانی کپتان ظهیر عباس او سرپرست نواز د کرونا وایرس ویکسین ولګول وزیر اعظم عمران خان د سوابی د ترکی خاندان د سنیټرانو سره ملاقات وکړه خیبر پختونخوا وزیر اعلی د لویر دیر د وپت سره ملاقات کړی دی وزیر خارجه شاه محمود قریشی ویلی چې د بجلی سوی ګیس او د پیټرولو ګرانی د حکومت دپاره لوی چیلنج دی دیر داخله شیخ رشید ویلی دی چې پی ڈی ایم دی د لانگ مارچ تاریخ وخې نو موږ به استقبال وکړو ساینس او ټکنالوژي وفاقي وزیر پواد چودری ویلی دی چې د وزیر اعظم عمران خان خلاف د عدم اعتماد د راوړو جرأت نشته پخوانی صدر آصف علي زرداری ویلی دی چې دا وخت د حکومت کور ته لیږل د وخت ضرورت دی قومی نیشنل پارټۍ د رهبرانو باباګانو د کلیزي په لړ کې لویه جلسه کړې ده الیکشن کمیشن د سینټ د انتخاباتو تیاری شروع کړې دي ټیک ټاک جوړولو شوق یو بل ځوان د ژوند نه محرومه کړې دي پینډی کې نامعلومو کسانو پلار او زوی وجلی دي په بھارت کې د مودی سرکار خلاف د زمیندارو احتجاج جاری دی د اسرائیلو ماهرینو د کودای په دوران کې یو ډیر زوړ جماعت بیا مونته دی افغانستان کې طالبانو جنگجو د سکیورټي فورسز په چیک پوسټ باندې او د بینک په ګاډي باندې حمله کړې ده چین کې امدادي کارکونانو د سونې د تباشوي کان نه 14 ورځې پس یو لس کان کن ژوندۍ راوستې دي مغربي افریقا د ساحل سره نږدې سمندري ډاکوانو د ترکی په سمندري جهاز باندې حمله کړې ده د مسلم لیگ نون د ام پی ای جمشید خان محمد خواخي حق ورسېده جنوبي افریقا خلاف د ټیسټ میچ سیریز د پاره پاکستان د خپل ولس کسي ټیم اعلان کړې ده
په لره بره پښتونخوا کې نن موسم خشک او یخ و. اوس د دې خبرونو تفصیل. کرونا وایرس 13 ورځ دوه کم 50 نور کسان وجلی دي. په ملک دروسه پورې د کرونا وایرس له کبله د مړو شمیره 1,503 ته رسیدلې ده. دا سرکاری اعدادو شمار مطابق په تیرو 24 غنټو کې په ملک کې شپږ کم 1,400 د کرونا وایرس نوي مریضان ریکارډ شوي دي. دا رنګ په تیرو 24 غنټو کې د کرونا وایرس 1,901 مریضان صحتیاب شوي دي. دې سره په ملک در وسه پورې د کرونا وایرس د صحتیاب شوو مریضانو شمیره 4,680,491 شوه. د دنیا مختلفو ساینسدانانو دا خدشه ظاهره کړې ده چې د کووډ 19 د وایرسو نوی قسم زمونږ دفاعي نظام امیون سیستم ته د دوکې ورکولو په ذریعه باندې ویکسین ناکاره جوړولی شي. کرونا وایرس د امریکې عالمی شهرت یافته انکر لری کینګ د 80 کالو په عمر کې وجلې دی. کرونا وایرس د برطانیې یو جوړه په قرنطینا سنټر کې په داخلېدو باندې مجبوره کړه. خولدې جوړې کرونا وایرس ته شکست ورکو په قرنطینا سنټر کې واده وکړ. پاکستان د قومي کرکټ ټیم پخوانی کپتان ظاهر عباس او بالر سرپراز نواز د کرونا وایرس ویکسین ولګول. دغه رنګې دا دواړه د کرونا وایرس د ویکسینو د لګولو پاکستانی اولنی کرکټران جوړ شو. دراعظم عمران خان د ثوابی سره د تعلق لرونکي سنیټر لیاقت ترکی، عثمان ترکی او محمد علی ترکی سره ملاقات کړی دی. وایي چې په دې ملاقات کې په ملکی سیاسي صورتحال باندې او د ثوابی په ترقیاتي عمل باندې تفصیلي خبرې اترې شوې دي. د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی محمود خان د لوور دیر د وفد سره ملاقات کړی دی. په دې ملاقات کې د نورو معاملاتو نه علاوه د دیر د ترقۍ خوشحالۍ په حواله باندې تفصیلي خبرې اترې شوې دي. دا پیپس پارټۍ مرکزی مشر او پخوانی صدر آصف علي زرداری ویلې دي چې دا وخت حکومت کور ته لیږل د وخت ضرورت دی. د زیاته کړې ده چې په پی ډی ایم کې هیڅ اختلاف نشته او متحد دی او د پی ټی آی په موجوده حکومت باندې هر طرف نه حمله کوي. بلړخته الیکشن کمیشن د سینټ د انتخاباتو تیاری شروع کړی دی. د پرورۍ په اولنۍ هفته کې د سینټ د انتخاباتو د شیډول اعلان متوقع دی. عوامي نېشنل پارټۍ د پارټۍ د رهبرانو باباګانو د کلیزي په لړ کې لویه جلسه کړې ده. دې جلسې ته د پارټۍ مشرانو امیر حیدر خان هوتی، میا افتخار حسین، ایمل ولی خان او سردار حسین بابک وینا کړې ده. د ټیک ټاک د جوړولو شوق د یو بل ځوان نه ژوند راوتروړ. د کراچۍ د یو مقامی غر یوې ګټې ته د ټیک ټاک جوړولو دپاره د خطو په وخت د یو ځوان خپه وښویده، راپرېوته او مړ شو. په پینډۍ کې د ایرپورټ تانې په حد کې په بوستان روډ باندې د نامعلومو کسانو په ډزو باندې پلار او زوی مړ شوي دي. پولیس ریپورت درج کړ او تحقیق شروع کړ. په بارت کې د زمیدارو د مودی سرکار خلاف د احتجاج سلسله جاری ده. کتونکو تاسو په سکرین باندې په دې تصویر کې د دغه احتجاج مختلف مناظر ګورئ. دا اسرائیلو ماهرینو د کودای په دوران کې یو ډیر زوړ جماعت موندلې دی. وایي چې دا جماعت د ډیرو پخوانو دوو زړو جماعتونو نه یو جماعت دی. په افغانستان کې طالبانو جنگجو د سکیورټي فورسز په یو چیک پوسټ باندې حمله کړې ده چې په نتیجه کې د سکیورټي فورسز 9 اهلکار مړ شوي او 4 نور جوبل شوي دي.
دغه رنګه طالبانو د بینک په یو گاڑی باندې هم عمله کړې دا چې په نتیجه کې درې کسان مړ شوي دي. سوالس ورځې اګاهو چې په چین کې د سونې کمکان تباه شوی و او د ملبی لاندې یولس کانکن راغلی و. پوره سوارلس ورځې پس امدادي کارکنانو دغه یولس کانکن په معجزانه طور باندې ژوندي راویستي دي. د مغربي افریقې په ساحل باندې سمندري ډاکوانو د ترکی په یو سمندري جهاز باندې عمله کړې ده چې په نتیجه کې د عملې یو کس مړ شوی دی او پنځلس نور یې رغمال کړي دي. د مسلم لیگ نون د ایم پی ای جمشید خان مهمن خواخې حق رسېدلې ده. خدای بخلی په لباس کلي شیرګړ کې خاورو ته وسپارلی شوه. دا خدای بخلی درېمه به په لباس کلي کې د نهې په ورځ باندې ادا کیږي. راځئ چې وګورو د لوبو خبرونه. پاکستان د جنوبی افریقې خلاف د ټیسټ سیریز د پاره د خپل ولس کسی ټیم د نمونو اعلان وکړ. دا پاکستان په دی ولس کسی سکواډ کې اظهر علی، بابر اعظم، پواد علم، پخوانی کپتان سرپراز احمد او مسعود شکیل هم شامل دي. اوس ګورو د موسم حال. نن په لاره بره پښتونخوا کې موسم خشک او یخ و. د شپې ټوله ورځ چنۍ پریوزي او د ورځې د نور زور نه وي. دې سره د نن ورځې خبرونه پای ته رسي. خاد او آباد اوسئ. د لوی الله په امان. کتون کو پښتو فائن ٹی وی سبسکرائب کړئ. دا ټلای په بٹن غوته کیدی او دغه رنگی دا خبرونه کتنه د خپل ژوند معمول وګرځوئ.